قرآن یو په دنیا کې بهترین غونډه کتاب دی قرآن یو په دنیا کې بهترین غونډه کتاب دی ټول کتابونو کې حاصل غونډه کتاب دی قرآن یو په دنیا کې بهترین غونډه کتاب دی وای وای قرآن یو په دنیا کې بهترین کتاب دے او پټول کتابونو کې حاصل غندې کتاب دے قرآن یو په دنیا کې بهترین غندې کتاب دے وای وای قرآن یو په دنیا کې بهترین غندې کتاب دے هر لفظ هر ټول کتابونو کې حسین غندې کتاب دې ټول کتابونو کې حاصل غندې کتاب دې قرآن یو په دنیا کې بهترین غندې کتاب دې قرآن یو په دنیا کې بهترین غندې کتاب دې قرآن کې خدای نازل دی یو سور لسورۃ الا قرآن یو په دنیا کې بهترین غندې کتاب دې حاصل غندې کتاب دې بهترین غندې کتاب دې الله ګلوارین غندې کتاب دې الله لازالین غندې کتاب دې کتاب دے قرآن یو په دنیا کې بهترین غندې کتاب دے وای وای قرآن یو په دنیا کې بهترین غندې کتاب دے قرآن دا فکر وکړه ګوره دا کلام الله دے بل سورات فاتحه قرآن یو په دنیا کې بهترین غندې کې
درد قرآن یو پا دنیا کے بہترین غندے کتاب دے اٹھول کتاب اللہ کے حاصل غندے کتاب دے قرآن یو پا دنیا کے بہترین غندے کتاب دے قرآن یو پا دنیا کے بہترین غندے کتاب دے قرآن پا صرف قرآن یو پا دنیا کے بہترین غندے کتاب دے اللہ قرآن یو پا دنیا کے بہترین غندے کتاب دے یو شتاب کے ڈر لوئی سورت جے سورت باقارا دے اللہ زلت ورکڑے پر احمان اپتوا دے اللہ زلت ورکڑے پر احمان اپتوا محمود تو مانزل یہ آیا سین غندے کتاب دے قرآن یو پا دنیا کے بہترین غندے کتاب دے قرآن یو پا دنیا کے بہترین غندے کتاب دے محمود تو مانزل یہ آیا سین غندے کتاب دے قرآن یو پا دنیا کے بہترین قرآن یو پا دنیا کے بہترین غندے کتاب دے قرآن یو پا دنیا کے بہترین غندے کتاب دے وہی پٹو کتاب لو کے حاصل غندے کتاب دے قرآن یو پا دنیا کے بہترین غندے کتاب دے قرآن یو پا دنیا کے بہترین غندے کتاب دے قرآن یو پا دنیا کے بہترین غندے کتاب دے